شلبان نه بجی د مرورې د چینار د سر نه د میزایل مرمۍ راغلې ده او په تالار باندې اصابت کړی ده چې د دې په نتیجه کې شپاړس تنه چې د شپاړس تنو له جملې څخه درې تنه محافظین چې دلته تلاشي کوله د تالار کې دا زخمیان دي او متبقي دیارلس تنه د قرآن کریم حافظان او د دوی منتظمین دا زخمیان شوي دي او د افتاباد په شفخانه کې د درملنې لاندې دا د مبارکې میاشتې او د قرآن کریم په حافظانو باندې د دغسې مرمیو فیر کول دا د دنیا په یو قانون کې نشته.